ادبي سوسایټي اسلام آباد د ډیپټي سیکرټري جنرال سارا خان د خبر مطابق د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد میاشتیزه غونډه د فروری په 6 نیټه کال 2023 د ګل په ورځ ماښام 6 بجې د اکاډمي ادبیات پاکستان په رایټر هاوس کې د ښاغلي د سید محمود احمد په صدارت کې وشوه. ډاکټر اقبال شاکر او ډاکټر منظور مستر افریدي په دې موقع مشران میلمانه وو. د نظامت چارې ښاغلي سردار یوسفزي ترسره کړې. ښاغلي خان کریم افریدي د غونډې شروع د قرآن پاک د تلاوت نه وکړه. په لومړي نشست کې د غونډې ملګرو د ملک په سیاسي صورتحال او په خصوصیت سره په خیبر پښتونخوا کې د امن و امان او په پیښور پولیس لین په جومات کې د خودکش برید په واقعه د تشویش څرګندونکو. دغه شان په د پیښور په های کورټ کې د نومیاله قانوندان او قومي اتل عبداللطیف افریدي په سفاکانه قتل هم د تشویش اظهار وکړو. په دې موقع د شهیدانو د پاره د دعای فاتحه خواني وشو او د ټپیانو دپاره د الله تعالی نه د روغې سټې او کاملې شفا وغوښتل شوله. وروسته په دویم نشست کې مشاعره وشوه. په دې مشاعره کې اقبال حسین افکار، سردار یوسفزي، ډاکټر منظور مستر افریدي، ډاکټر اقبال شاکر، حیات سواتی، خان کریم افریدي، وقار علي شاه دریاب، پروفیسر ظاهر شاه، سارا خان خپل کلامونه واورول. په دې موقع د پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد د تکړه ملګري سید رحمان ساعت صاحب د پلار په وفات هم همراضي ښکاره کړې شوه. په دې موقع د مرحوم د بخښنې دپاره دعا وشوه او د ښاغلي سید رحمان صاحب او د هغه د کورنۍ دپاره د لوی الله نه د صبر زغم غوښتنه وشوه.